راشد خان ته او ټولو لوبغاړو ته دې خوشحالي کې دا ټپه بیا ډالې چې لستوڼي وباسې ګډېږي او د غریبانو خادي کله کله وینه دا غسی دي کریم ډېر زیات خوشحالي زید ډېر زیات نن خوشاله ما ډېر یو غټه کامیابی افغانانو ته الله پاک په نصیب کړله او هغه دا وه چې زمونږ د کرکټ زلمیانو د راشد خان په کپتانۍ کې په نړیوال جام کې په لومړي ځل باندې څلور غوره لوبډلو ته لار پیدا کړه. انشاءالله دغه دوه لوبې چې پاتې دي دې کې زمونږ لوبډله کولی شي چې ساوت افریقا ته او بیا په فاینل کې چې هر لوبډله راځي که هند وي که انګلستان وي هغو ته هم ماته ورکولی شو او دا باور اوس زمونږ لوبغاړي په ځان لري او اوس مې د راشد خان او محمد نبي او ټولو لوبغاړو سره خبرې وشولې. نو انشاءالله سیمی فائنل هم ساوت افریقی نه انشاءالله د پنج شنبه په ورځ کار لا کول هم دسی په خوشحالۍ لمانځو ګټوي ته په خیر سره. نو لوبغاړو په ځان باندې ډیر باور ده. مونږ چې کله دا کرکټ شروع کوو نو بالکل زمونږ خپله او زمونږ د لوبډلې هغه غړي چې هغه ټول نمونه زه اوس اخلم ډیر زیات کیږي چې هر څوک دی کورې ودان که هر مشر و هغه وخت کې صرف د همدې شل کسانو په ځان دا باور و چې مونږ کولی شو چې په کرکټ کې د افغانستان ته یو مقام ترلاسه کړو او هغه ورته مبارزه هم شروع کړله. ډېر زیاتې سختیانې تکلیفونه مونږ هغه شل ملګرو تیر کړي او سلسله هم شروع کړله په تش لاس په تش جیب باندې او ډېر سفرونه مو کړل. ډېر زیات ملکونو ته ماتې ورکړله. داسې ملکونو ته لاړو چې هلته کرکټ بیخي ونه خو بس د آی سی سي هماغه ملکونو ته دغه لوبې ورکولې هلته به بال په بیټ بیخي راتن. یعنې مونږ د نړۍ هغه سخت کرکټ کړی دی او دا هم په ځان باندې دی مونږ د شل ملګرو باور و چې انشاءالله مونږ به دغه خپل کرکټ نړیوال کوو. او بیا چې کله مونږ دا خپل کرکټ نړیوال کړو او 2009 کې د ون ډی سټیټس واخیسته نو هغه ځای کې ما هغه ټپم ویلې وه چې دا اوس راشد خان ډېره زیاته مشهوره کړله چې لستوڼي بډ وهي ګډېږي او د غریبانو خادي کله کله وینه. نو هغه ورځ باندې مونږ کرکټ کې نړیوال شو. نو دا ټپه ما په خوشحالۍ کې ویلې وه. زمونږ صرف هغه جذبه وه او دغه وران ویجاړ وطن هم په سترګو ته درېدلو چې د دې ورزش له لارې نه دې ته مونږ څه کولی شو.